بسم اللہ الرحمن الرحیم، علماء اکرام، مشران، جناب معاون صاحب اول، جناب مبس، وزیر صاحبان، جناب علومیس، والیس، ټول حاضرین د تالار ته لومړی تر ټولو د بشریت د ستر پیشوا تحفه در وړاندې کوم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د علماء کرام احترام موږ ته له میرویس نیکه او له احمدشاه بابا نه په میراث پاتې دی. میرویس نیکه هغه شخصیت و چې د اصفهان دربار د فتوا نه چې د مکه مکرمه نه یې په لاس کې واخیسته مات کړ او د آزاد افغانستان بنسټ یې کېښود. تل دې د ده روح شاده وي، ځکه تل به موږ له میرویس نیکه نه الهام اخلو. او احمدشاه بابا وګټله، موږ به یې پایلو. پوهیږئ زه په هغه میز باندې کار کوم چې د غازی امیر امان الله خان میز ده، او شاکې مې د احمدشاه بابا د شیر سرخ منظر ده. دا د افغانستان اوچتوالی ده، لویوالی ده، او دا مه هیروئ چې شاه ولی الله ولی لویترین عالم د دین په دهلی کې چې قرآن شریف اول بار په فارسی ژبه وګرځاوه، احمدشاه بابا سره په دوامدار روابطو او مکالمې کې د دوی مینه، د دوی مینه، د دوی وینه په موږ باندې روانه ده، موږ په رګو کې ده. او د هر یو له چلند نه موږ الهام اخلو. علمای د کرام د په دې یقین ولري چې دا دولت اسلامي ده. نوم د افغانستان اسلامي جمهوریت د افغانستان ده. دومه ماده، درېمه ماده کې هیڅ شک نشته، ما ته یو بل اساسي قانون ولیږ راوښیي په دې ټول ځایو کې په شمول د ګاونډیو چې دومره واضح، مشخص او سپین احکام ولري. له علما کرام نه مننه کوم، اول د خدای جل شانهو نه زه او همکاران مې مننه کوم. په دې شپږ کالو کې خدای جل شانهو دا توان راکړ چې زر نه ډیرتر جوماتونه آباد کړو. تاسو پوهیږئ چې څلور سوه نه دي، زر نه ډیرتر دي، او ټول لوی جوماتونه یا ترمیم سوي یا په ترمیماتو کې دي، او داسې نه دي چې تنها رنګ کړي مي. په اصولي توګه که ځکه خبرې یو دي، عمل بل ده، او موږ عمل ته که وګورئ جوماتونه چې د خدای کور دي، موږ هغه ته له ټول نه ډیرتر عزت ورکړه، او دا عزت به دوام وکړي. جناب فیضانی صاحب تاسو توجه وکړله، مولوی صاحب عبدالباقیم سږ کال مې حج و اوقاف ته زر بسته ورکړي، مال نورو تخنیکي وزارتونو نه کم کړل، حج و اوقاف کې مې ډېر کړل. اوس وزیر صاحب محترم علی میسه ډېر ټینګ روان ده چې دا بستونه په عادلانه توګه وویشل سي، او انشاءالله تعالی تاسو ته توجه کیږي. مولوی صاحب عبدالباقی تاسو د ځمکې غوښتنه وکړه، فرمان مخکې صادر سوی، دوه میاشتې مخکې فرمان صادر سو په چې بې ځای سوي ته بېرته کډوالو ته دا ته چې ځمکه ورکولی سي، تاسې نوم پکې نه و. اوس یې تاسې نوم پکې شامل سوی، او د معاون صاحب اول تر لاس لاندې دا کمیټه ده ټول افغانستان کې درته ځمکې ویشل کیږي انشاءالله تعالی. ځکه دا هم یو اساسي خبره ده. راځي دوه خبرو، اول فتنه. تاسې آیت مبارک ولوست، له فتنې نه لوی جرم نشته. د امام اعظم مذهب کې نه یو اکثریت، او بیا د امام جعفر په مذهب کې چې موږ د اهل تشیع ورونه دي، د
اسلامی نظام مقابل که در ایدل جرم ده او چوک چه پده لاسوهی پا فتنه که اخته ده پیگه تاسی چول آبادی غوره تیر کال شپارلس فیصده ایموک طول اشتمنی لبد مرغنه ده تاریبانو او ده دوی ملگرو پلاسه تباسوی شپارلس فیصده التا شپا و رز کار کهو چه آبادی راسی دلتا ورانیده نو دلتا ده خدای جلشانه و امر علمای کرام بنده ده چه ده فتنه مخوونیس لطاس نمی گوختنه داده چه ده فتنه مخوونیس آخری خبرم زکت چه ماون چه بوغه گید دوده لمره سول ده حضرت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم 15 حدیث دی صحیح بخاری که نیت بانده حقا چه چه موگو کرل ده سول ده پاره ایتاس پی فکر که گرزیدن دو کال مخ که موگو تاسی اربند راو پخپل نیت بانده کنه آقا اربند طول افغانان اربندو کنه طول افغانانو غیق طالب تخلاص نکره یاو طالب ده چا کنزلی اوکرلی یاو طالب بانده چا توپکو ویسته یاو طالب ده چا سپکاوی اوکر ولی لوربان نداریگی ولی خپل جنگیالیو تا اختار ورک چه خارونو که کلیو که باندو که نور افغانانو سر مغا گیگی زکا منطق بانده باید اوگا گی بل قندر خو خاص عادات لري امام ماگان طول او خوریای ماما باندې ډیر حساب کوي ماماگانو باندې نو وایي سر به خلاص نسی منه په زور تر اوسه بوره کوم چک قنداری باندې منه لیده چې کوم کارو کې څه لري نه غواړي خبره داده پا وزلو بانده سوله نرازه پس پا کولو بانده سوله نرازه سوله ده یو بل پا منلو بانده رازه سوله پا دی رازه چه رازه خرقه مبارک او اوز خودوی وای نه چه ایدوی موافقتنامه لامریکی نه بیتره دلده نه چه شریعت دلار سو خو که اغا نمانه راسی دی میرویس نیکه پا مقبری که کنو یا دی آمد شا پا مقبری که کنو لوی قندار لوی ده زکت قندار که امیشه اوچت لوی غیگه با آمد شا با نور افغانان بانده تو رو ویستل شپگو نی دی خیبر پا مخ که پروتو ترچه طول راول اغتا لوی والای وای حکومت داری وای ایمو گوتا سلار داده چه واضح مذاکرات درست که خبره دی سیاست ده نوالی پا زور حل کهو مو خودر تو ایلی ایمو که شرط یاو ده اولسته فیصله او کی آزاد انتخابات پا آزاد و انتخابات که دی اولسته افغانستان فیصله او کی چه خپل مسلمشون دارگی دا چوکی په دې نرزی چې وینه په پیراس دا چوکی د خدمت ده د زور چیشی نه ده او غیر لغه نه خدای نا کده دا فرصت کله لا سلر بیا د پلاس نه روز نو دوی د پوسی امریکایانو ته وای تاسې و سات لری موږ وخت لرو افغانان هم سات لری هم وخت لری دا ملک د موږ ده اول چهتن خدای جلشانه هوده پس لغنه مکتا پا امانت را کرسوه او دا با پالو دا با ساتو ار قطره اما دیوینه دیگه وطن قربان سول اخلاقی جورت خورد ایچا پا فکر که گرزیدن چی بندیان با خوسی کن چنگم خوسی کن سکر لوی جرگم و گوختل وید چی دولست افغانستان فیصله او کی اولس ده افغانستان که داغه عقل ده دولس عقل لفردی عقل نوچت ده کند مگر نن
کوی غورم اورتو ام چې 2000 نور خوسی کی تاسو خوسی کوی نه زکه چې وینم بند نه سو نو دوی دی وینه بند کی چې موږ لاسو چې وګګی ولې ډارېږئ د وینې له بندولو اما پوښتنه واضح ده که سیاست کې ګډون غواړئ خو موږ تیار یو افغانستان کې ځوان غواړئ په سرو سترګو د افغانستان ولس کې فکر کوئ چې ځای لري په زړو کې راسئ چې انتخابات اما دې کې شک مه لرئ چې مشرتابه په عمومه توګه او خاصتاً ولسمشرم سولی تشمن ده زکه ده خدای جلشانو همر ده سولو خیرو آغا سولا چه ده هر افغان ده هر ماشوم ده هر عالم ده هر وگری ده افغانستان بکی عزتی او انشالله تعالی ده رزی آخری خبرم تاسو قداری ماما گانو تا ده زخپل درق نه والی سب گوختم نه محب سب گوختم نه نور و ملگرو گوختم خوشحال خان در طول جنرالان مزکه درخلو در قندار که خطری آقا خطر مکپسر و زان من قندار در افغانستان لویز لده او داز را بساطل کیجی قندار تا مینه ده هر افغان په وینه کده زکه دلته د لوی احمد شاه بابا یوازې هدیره نه ده میراث ده دلته د میرویس نیکه ده د نورو مشرانو ده او د علمای کرامو ده زه غواړم در سره ژمنه وکړم چې د قندار د امنیت دپاره د قندار د هوسایي دپاره د قندار د روغتیا او سلامتی دپاره هر څم چې په کار وي موږ یې کوو ژمنه همده دا به عملي کوو له قنداریانو نه یو شی غواړم اتفاق در نه اتفاق غواړو چې سمه حکومتداري چې هر قنداری پکې ځان وګوري او هر افغان پکې ځان وګوري منځته راسي ځکه اوس وخت د دې ده چه حکومت قوی که او دلیل داده سبب انشالله تو سول راسی اما که حکومت ضعیفی کلاس هم پا گریوانی که رو که دوده اونه لره سبب طلب سنگر اولوی پا غیر کنیسه او دا بیل مضبوط حکومت داری نکیگی نو تاس ملاتل را که نن سبا بزل تاس طول نوارم په عقل په تدبیر په مشورې به هغه فیصله وکړو چې انشاءالله تعالی قندار بیا خپل عظمت پیدا کړي بیا خپل اوج پیدا کړي او د ټول افغانستان او د ټول نړۍ افتخاري تل دې وي افغانستان تل دې وي قندار و قنداریان.